دا دی فاریاب ولایت خواجه سبزپوش ولسوالی ده چې منطقه مربوط دی خواجه سبزپوش جمعه بازار مرتوی او بل نوم فیض آباد دی فاریاب ولایت ده د کورونه او کلي دا د خواجه سبزپوش ولسوالۍ تعمیر ده ده او دایم بازار د خواجه سبزپوش یا جمعه بازار چورتوی دی جمعه بازار بازار ده ده فاریاب ولایت دا چوک ده چلګزی ولسوالۍ ده له قیصار ولسوالۍ نه چې تیریږي نو دا د چلګزی بازارګۍ ده وړکی بازار ده دا یې په حساب هغه چوک ده میدان څه دلته به په راتلونکي کې له خیره چوک جوړیږي نن د بازار ورځ ده د چلګزی ولسوالۍ څه تازه تشکیله ولسوالۍ ده د فاریاب په ولایت کې دا هم پالوان ده نام خدا دا دکانونه دی د افغانستان خلک خانمال صاحب د موږ همکار ده جوزجان ولایت ولایتي مسؤول ده دا ورور هم مصروف ده څه شی ترمیموي ستاسو چی جور میکنی؟ بلنگوهای خراب جور میکنه دا لاسپیکرونه خراب دی هغه ترمیموي جوړوي دې مسلک ترمیم ده دا وړکی دکان ده دلته لاسي چراغونه خرڅوي